السلام علیکم دوستان، امید ده تاسو بخیر. زمانه نوی ویډیو د سایه خاص عملی منځري باره کې دا خوش خبری ده د لپاره تاسو ته. پته دوستانو، اصل کې مخ کې بچو ویزټ ویزا غټو مهنو والا بم رايستو، د فردي مهنو والا بم بیا روس تجارت چر رايستې شو. خو په دې کې به مسله راتله د غرفه تجاریه، ځکه چې د فردي مهنو چې اکثر کپلانین د غو مؤسسي نه نو پاغو هغه ته به مسله په دې کې راتله د غرفه تجاریه. هغه به چې کله د غرفه تجاریه نه د دې تصدیق کو، نو بیا به مو ته مسله راتله، کله به ویزا اکسپټ کېده، کله به نه دغه کېده، راوته کله به نه راوته، دا به وته مسله وه. اوس سعودي وزارت حج او عمره د 25 جولای نه باقاعده دا قانون منظور کو چې څوک هم سعودي عرب ته په عمره باندې راغلی دي، نو هغه دلته په سعودي عرب کې خپل د عمرې چې کومه ویزا ده هغه د یو د درې میاشتو دپاره ایکسټینډ کولی شي. او په سعودي عرب د هر ښار ته مخکې مکمه دیني اجازت و، سعودي عرب هر ښار ته هغه تللی شي، د خپلو رشتہ دارو سره پاتې کېدلی شي. نو دا هر مهنه والا خاص کر دي سای خاص عملی منزلي والا ملګرو دپاره دا یو زبردست خوشخبری و دوستان. الحمدلله که څوک هم عمرې لراشي دلته، نو خپل او کدل ته پاتې کېدل غواړي د خپلو رشتہ دارو سره، نو درې میاشتو پورې هغه خپله د عمرې ویزا هغه ایکسټینډ کولی شي. یو زبردست خبر دی دوستانو. الحمدلله الحمدلله درې میاشتې هغه دلته پاتې کېدلی شي، او درې میاشتو نه چې درې میاشتو د پوره کېدو نه مخکې مخکې چې ویزا ایکسپایر نه شي هغه بیا خپل وطن ته واپس دي، ځکه چې بیا ورته مسلې راځي اکثر د عمرې والا مرګ دلته پاتې شي. الحمدلله یو ښکلی خبر دی. امید ده دوستانو چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي، که ویډیو مو خوښ شوي نو یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د ملګرو سره ویډیو خامخا شیئر کړئ. مننه، جزاک الله.